हज़रत पीरान पीर महबूब सुब्हानी गौस सुमदानी हज़रत पीर शेख अब्दुल कादिर जैलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ददी अजीब माना बयान करे दा कि दगा रमज़ानुल मुबारक की 15 हरूफ थी, राम मीम ज़ाद अलिफ और नून 15 हरूफ थी। गुनियतुत तालिबीन के हज़रत पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जैलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाई कि दगा 15 हरूफ का द मुसलमान पर दिमाग की रास्ती आगा बद माह रमज़ानुल मुबारक पूरा पूरा निज़ाम हो पेशनी रा दे समाना दे रिज़वानुल्लाह दादा अल्लाह दा रज़ामंदी में अश्तदा अवल हर्फ दे पर रमज़ान की रा द रा से मतलब मुराद दे रिज़वानुल्लाह दादा अल्लाह दा रज़ा में अश्तदा दादा अल्लाह दा ताल्लुक़ में अश्तदा द्वयम लफ्ज़ दी मीम दे से मुराद दी मुहब्बतुल्लाह दादा अल्लाह दा मुहब्बत में अश्तदा दादा अल्लाह दा जुड़ में अश्तदा दादा अल्लाह दा ताल्लुक़ द दोस्ती में अश्तदा। और नंबर 3 दी ज़वाद दे माना दा ज़मानुल्लाह दादा अल्लाह दा ज़मानत में अश्तदा बल द ज़िंदगी ज़मानत दा अल्लाह साख्ते से द जन्नत ज़मानत दा अल्लाह साख्ते से द जहन्नम से द आज़ादी ज़मानत दा अल्लाह साख्ते से बल द गुनाहों द मग़फ़िरत ज़मानत दा अल्लाह साख्ते से। नंबर 3 बांधी लफ्ज़ ज़वाद ज़वाद माना दा ज़मानुल्लाह दादा अल्लाह द ज़मानत में अश्तदा। और नंबर 4 बांधी दी अलिफ और अलिफ माना दा उल्फतुल्लाह दादा अल्लाह दा उल्फत में अश्तदा यानी दादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दमीनी में अश्तदा द मोहब्बत में अश्तदा। और चलोरम नंबर बांधी 5 नंबर बांधी दी नून नून माना दा नूर मिनल्लाह दादा अल्लाह द जानिब से द नूर में अश्तदा द नूरानियत में अश्तदा द रोशनी में अश्तदा शाइस्तवाली में अश्तदा। हज़रत पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जैलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अजीब खूबसूरत अंदाज की रा से रिज़वानुल्लाह मीम से महब्बतुल्लाह ज़ाद से ज़मानुल्लाह अलिफ से उल्फतुल्लाह नून से नूरुल्लाह गोया ची द रमज़ानुल मुबारक द म्याश्त खुलासा द अल्लाह द रज़ा में अश्ता द अल्लाह द मुहब्बत में अश्ता द अल्लाह द ज़मानत में अश्ता द अल्लाह द उल्फत में अश्ता और द अल्लाह द नूर में अश्ता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौता तरा नसीब करे दा खलक दा 313 दा सूख थी दा तो हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतान सहाबा दी मावता हम उम्मतान आगा हम उम्मतान दी न टेलीफोन की मुफ्ती साहब शुगर में दी न टेलीफोन की पसर में दर्द दी न टेलीफोन की तब में दा पदे एयर कंडीशन कमरू की वसेश पदर दे पंखे लांदे वसेश फरदे साया की वसेश दा पम रुपेशलमी बांध शास्ते खोरके दा पर जमात बांध बेहतरीन खोरके दा यख निजा दा यख शरबतुना दा शास्ते ठोडी मुसलमान अस्ता ईमान ससो मा गर्रक बिरब्बिकल करीम दखपल रब्बे करीम सर चश्म दो का क्या चवले स्था अल्लाह आगा अल्लाह दी स्था नबी आगा नबी दी स्था कुरान आगा कुरान दी स्था जन्नत आगा जन्नत दी स्था जहन्नम आगा जहन्नम दी आगा 313 पर मैदान बदर की हुजूर फरमाई रोजा प्रेश द साहबा या रसूल अल्लाह मुझद अल्लाह दगा अजीम कार न सुप्रेश वाले पर मैदान की जंगी शु वशे बर्दाशु तंद बर्दाशु गर्मी बर्दाशु पेशलमे निस्ता रोजमात निस्ता लेकिन द अल्लाह द दिन द पारा अगर 313 पर मैदान की वलार दी मुसलमाना मा गर्रक बिरब्बिकल करीम पखम धोखा की रागले चापति धोखा की अचवले 25 धोखा की रागले रजमातुन दी गोरा पेशलमान दी गोरा नूर द दुनिया हसरतुन दी गोरा और स्था बीमारी दा फलां बीमारी दा सर रोशा नसमने वाले प फलां बीमारी की पतवान की दरे दलिसम प गाड़ी की दलिसम प बाजार की गर्जे दलिसम द अख्तर शॉपिंग कवालिसम द बच्चानु खरीद फरोख्त कवालिसम हर सपदे रोशा की ज कवालिसम लेकिन ज रोशा की इबादत नसम कवाले ज रोशा नसमने वाले ओली ज खुना जोड़े अल्लाह अकबर मुसलमानानु का ईमान बचावे दल गवाड़ी और खपल ईमान मजबूत कवल गवाड़ी और दरोजे से खुन अख्तर गवाड़ी न ब्यारासी कदमुना द असहाब पैगंबर पर कदमों बांध शेर दे अगर 313 पर मैदान बदर की रक्षा सिवियोलो लेकिन रोजा नौ प्रेश है मुसलमान तो हम बेदारियों का लेकिन असहाब बदर ची रोजा नौ प्रेश है मावता हम रोजा न प्रेश सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन पदे म्याश्त के दो हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरबा
دغه رقم عبادتونه کول، دغه رقم عبادتونه کول. غزوه بدر دی په دې میاشت مبارک کې دی، د اسلام اول جنگ دی اور د اسلام غټ جنگ دی. صحابه کرام سره ماتي توري ور سره دی، سری کپڑے ور سره دی اور څو سواریان ور سره دی. مخته د دشمن لشکر دی اور هغه ډیر په قوت کې دی، هغه ډیر په اسلحه ور سره ده، هغه په ډیر بدمعشي باندې راغلی دی. دلته صحابه کرام غریبانو سره یو څو ماتي توري ور سره دی، یو 313 کسان دی. بل یو شی نسته، د روژې میاشت ده چې کله میدان بدر ته ورکښته سول، د الله نبی صلی الله علیه وسلم اعلان وکړي چا چې روژې ستا هغه د روژې ماتې کړي، نن د الله د طرف څخه ورته اجازت دی. صحابه کرام ورته فرمای یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ د په رب قسم وي، موږ د الله د عبادت دپاره، د الله د دین د غلبې دپاره، د اسلام د نافذ کولو دپاره میدان له راغلي یو، د قرآن د پیغام دپاره، د الله د توحید دپاره، ستا د ختم نبوت دپاره په میدان بد کې در کې درېدلي یو. د الله نبی روژه خو څه شته، سخته ګرمي ده، د بدر میدان دی، اوبه نسته، ډوډۍ نسته، پیشلمه یې نه دی کړې، مخته د دشمن لشکر دی، سخت حالات دی. خبرې کول اسان دی، عمل کول ډیر مشکل دی. دا خبره کول چې په روژه کې جنگ کول اسان دی، جنگ کول دا اسان دی، عملی طور پر مشق کول دا ډیر مشکل کار دی. اصحاب پیغمبر میدان بدر ته ورکښته سوي دي، روژې په خوله دي، پیشلمه یې نه دی کړی، اوبه نسته، سخت حالات دي، د دشمن مقابله ده اور دلته دی 313 دي، هلته هغه په زراو باندې دي. الله نبی اعلان وکړي، الله نبی چې ودې صحابه ته وکتل چې په سره کم ناداره حالت کې، په سره کم د غربت په حالت کې، په سره کم مشکلاتو کې دا په میدان کې ولاړ دي. الله نبی خپل په محبت کې د الله د طرف څخه اعلان وکړي چې زما صحابه څوک روژه ماتوي روژه ماته کوي، نن د جنگ حالات دي، ستاسو دپاره جایز دي. صحابه ورته فرمایي یا رسول الله والله موږ د دین اسلام د غلبې دپاره راغلي یو، موږ روژه نسو پرېښولی. درکوونکي والا الله ذات دی، ستا ته نعمتونه چې درکوي هغه هم الله دی، تا ته چې اولاد درکوي هغه هم الله دی، تا ته چې سکون درکوي هغه هم الله دی، ستا په زړه کې چې اطمینان راولي هغه هم الله دی، تا ته کې د مور د پلار رقم سایه درکړې ده هغه هم الله دی، او تا ته کې د اولاد رقم قوت درکړې دی هغه هم الله دی. ستا پر قدم قدم باندې رحمتونه، برکتونه، سعادتونه دا ټول د الله د جانب څخه دي. ما غرک بربک الکریم، اے انسان کم شي د الله سره په دوکه کې اچولی، کم شي د خپل رب کریم سره، د محبوب الله سره، د عظیم الله سره کم شي په دوکه کې اچولی. نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم په یو جمله کې د دې میاشتې پورا طریقه راته بیان کړې ده. یو لفظ کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم په یو لفظ کې د پورے میاشتې خلاصه. نن مسلمان پریشان دی، نن مسلمان په سوچ کې دی چې زه به دا میاشت څنګه تیروم، د دې میاشتې طریقه به څنګه، د دې میاشتې انداز به څنګه تیروم، عبادات به څنګه کوم. حضور پر نور حضرت محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم په یو لفظ کې د دې پورے میاشتې خلاصه بیان کړه. وی فرمایل الصوم جنہ، الصوم جنہ. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل اے مسلمانا دا رمضان المبارک میاشت خو ستا دپاره ډال دی، ډال. پخوا چې به جنګونه کېدل، په جنګو کې به تیر استعمالېدی، یا به غش استعمالېدلی، یا به د تلوار استعمالېدی، تورې دا به استعمالېدلی، نو هغو به په آپس کې یو ډال ورسره و، داسې ګول لکه تالی، تاسو به لیدلي داسې ګول لکه تالی یو ډال به ورسره و چې هغه به غشه راله، ده به په دا غشه په دا ډال باندې د ځانه څه کتله که چا به د تورې وار پر وکړي، د هغه ډال به ور مخته کړي، هغه د تورې وار به پر هغه ډال باندې ومشتي اور د انسان د جسم به څه بچاو سو. دغه رقم پخوا جنګونه کېدل، د جنګو دپاره ډال استعمالېدی، د دشمن د واره څه به انسان دغه خپل ځان په ډال باندې محفوظه کاوي. حضرت نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای الصوم جنة، مسلمانه دا روژه ستا دپاره ډال دی، دا روژه ستا دپاره یو د حفاظت سامان دی. لہذا اوس په دې ډال باندې د دشمن هر وار ودروه،
که د دشمن د پاسه هر وار راځي هر څه سازش راځي، هر څه وسوسې راځي، غلط سوچ راځي، غلط خواہشات راځي، غلط نظر راځي، غلط گفتگو راځي، غلط خبرې راځي اور غلط نظام راځي. بس دغه د روژې ډال ور مخته کا، دغه روژه ور مخته کا چې زما پر خوله باندې روژه ده زه به بد نظري څنګه کوم، زما پر خوله باندې روژه ده زه به ښکنځل څنګه کوم، زما پر خوله باندې روژه ده زه به غلط سوچ څنګه کوم، زما په خوله کې روژه ده زه به غلط قدمونه څنګه اخم، زما په خوله کې روژه ده زه به ظلم څنګه کوم، زما په خوله کې روژه ده زه به حسد کینه بغض څنګه ساتم. دغه روژه ډال دی اور دغه ډال په وجه باندې انسان د دشمن د هر وارسه د غیبت د دشمن وار دی، د حسد د دشمن وار دی، د چغلخوري د دشمن وار دی، دغه تکبر او غرور دا د دشمن وار دی، دا بدنظري او بدسوچي دا د دشمن وار دی، دا وسوسې د دشمن وار دی، دا د عبادت څخه غفلت دا د دشمن وار دی اور دغه د عبادت څخه روکتام دا د دشمن وار دی. اوس که مسلمان چیرې د حضور کائنات صلی الله علیه وسلم په دې حدیث باندې سر خلاص کی چې الصوم جنة اور روژه چې د ډال دا اور دغه روژه استعمال کی نو ان شاء الله الرحمن دغه مؤمن مسلمان با د روژې په طاقت باندې د دشمن با هر وار ته شکست ورکړي اور بیا د دې مسلمان روژه با د الله رب العزت په درجاتو کې د الله رب العزت په نظام کې په اعلی مرتبو کې قبول و منظور رسي.